Bismillahirrahmanirrahim. Dear students and dear doctors, امید لرم چې تاسو ټول بخیر ان شاء الله. الله دې وکړي چې ټول ښه اوسئ او ان شاء الله چې لیکچر کم روان دي دینه به هم تاسو امید لرم چې خوشاله وئ. کوم ځای کې چې کوم مشکل وي درته تاسو کولی شئ چې بیا پوښتنه مو وکړئ او ډېر زیات سټوډنټان یې کوي. ان شاء الله زما چې کوم ورته ریسپانس دی هغه ډېر ښه دی. ټیک ده چې هر چا زما ته مثال میسج کړی دی ان شاء الله ما کوشش کړی ده چې ما هغې ته ریسپانس ورکړی ده. کلیر ده. نن به موږ تاسو ان شاء الله د اپر ایکسټریمیټي چې کوم لاست لیکچر دی یعنی د اپر لیم چې کوم په هغې کې اناټمي وه د هغې د مسل د هغې د نرو د هر څه چې کوم مثال مکمل د اپر لیم اناټمي وه هغه ان شاء الله نن به موږ تاسو کوو ختموو. ټیک ده. او بیا د تاسو ټولو نه یو همبل ریکویسټ دی چې زما کوم فیسبوک پیج دی او خپل ځان سره هغه فالو کړئ لایک یې کړئ او سبسکرایب کوم یوټیوب چینل مې د هغه ځان سره سبسکرایب کړئ ډاکټر سلیم میډیکل لیکچر په نوم باندې. ان شاء الله چې څومره هم د میډیکل سره ریلیټډ اپډیټ ریلیټډ څومره هم انفارمیشن دي څومره هم مثال دغه دي معلومات دي هغه به ان شاء الله تاسو په ټول په دې باندې څه کیږي اپلوډ کیږي. ډیره زیاته مننه. راځو زموږ تاسو چې کوم نننۍ ټاپک دی هغه د زموږ سره ریسټ ریجن which is very very simple topic. ډیر زیات سیمپل ټاپک دی. په دې کې ټول نو مخکې چې کوم دی کنه موږ تاسو په دې ریسټ کې اصل کې دا چې کوم دی دا برخه ده دې ته موږ څه وایو ریسټ ورته وایو. صحیح ده. اوس په دې کې مختلف قسمه اډوکي دي چې په هغه مطلب موږ تاسو په یو شارټ ټریک باندې به هغه یاد ساتو. یعنی مطلب she looks too pretty, try to catch her. ٹھیک ده. په دې ټریک باندې به موږ تاسو د ریسټ چې کوم اډوکي دي کنه بون نمونه دي دا به موږ تاسو یاد ساتو. یعنی د شي نه څه مطلب دی زموږ تاسو سره چې کوم دی د سکیفاید دا سکیفاید صحیح شو. بل ورپسې چې کوم دی لونیټ دی. ٹھیک ده. بل ورپسې چې کوم دی کنه ټرایکیوټریم دی یا موږ دې په ځای باندې بس شو لیکو trapezium به ولیکو. ښه صحیح شو. ورپسې چې کوم دی کنه پیسیفارم دی. اوس ټرای نه مطلب ټرایکیوټریم صحیح شو. اور trapezoids capitate and hemate. صحیح ده. دا زمونږ تاسو سره د چا دي د اډوکو نمونه دي. اوس په دې کې چې د زمونږ تاسو سره د سکیفاید چې کوم دی په دې باندې لیټل بیټ موږ تاسو خبره کوو چې کوم امپورټنٹ سیزونه دي باید موږ تاسو په دې کې څه شي وایو. سکیفاید چې کوم دی کنه د دې اډوکي په حق لا باندې کوم خبره وکړو. دا د کوم اناټومیکل چې کوم سنف باکس دی دا چې کوم تاسو ښکاری کله چې په دلات باندې څه وکړي کنه دلته کې د کاند شانتي د کاډه شانتي دی بګه دې ته موږ څه وایو اناټومیکل سنف باکس ورته وایو. صحیح ده. په دې اناټومیکل سنف باکس کې چې کله هم موږ تاسو دلته کې لاس کیدو کنه نو موږ تاسو دلته کې په اسانه باندې دا اډو کې چې کوم دی د سکیفاید دا موږ څه کولی شو پالپیټ کولی شو. ټیک ده. دویمه خبره دا چې دا زموږ تاسو سره کمنلی چې کوم دی کنه دا فریکچر کېږي ډېر زیاته. یعنی کله هم چې انسان څه کېږي فال ډاون کېږي کنه او ورځيږي نو په دې وخت کې زموږ تاسو سره سوک فریکچر کېږي. زموږ تاسو سره چې کوم سکیفاید بون دی کنه دا زموږ تاسو سره څه کېږي دا فریکچر کېږي. صحیح شو. ورپسې زموږ تاسو سره چې کوم دی لونیټ اډوکي دی او بل چې کوم دی ورپسې هیمیټ دی. په دې باندې خبره کوو. زموږ تاسو سره چې کوم لونیټ دی which is very very important هغه په دې خاطر باندې چې موږ تاسو په تیر چې کوم تیر شوی لیکچر دی په هغه کې موږ تاسو خبره کړې و. صحیح شو. نو دا لونیټ چې کوم دی کنه د دې چې کله هم زموږ تاسو سره ډیسلوکیشن وشي ډیسلوکیشن د دې چې کله مطلب د خپل ځای نه وخوځيږي ډیسلوکیشن وشي نو دلته کې زموږ تاسو سره یو نرو چې کوم وکنه که تاسو ته په یاد شي هغه دلته کې پاس کېدو یو نرو دلته پاس کېدو هغه نرو ته موږ تاسو نام ورکړو چې میډین نرو. څه ورکړو؟ میډین نرو. موږ تاسو په ډیټیل باندې ویلو چې میډین نرو زموږ تاسو سره څه کیږي. صحیح ده. ځکه چې زموږ تاسو سره کله هم دا اډو کې
لږ شانتي او خوځيږي راو خوځيږي نو دلته میډین نرو تیریږي هغه میډین نرو کته تاسو یاد شي میډین نرو چې کوم دی کنه په کارپل ټنل سینډروم کې چې کوم وکنه په کارپل ټنل سینډروم یعنی مطلب هغه ورنه کېدو یعنی دا میډین نرو چې کوم کنه په کارپل ټنل باندې بس چې کېدل پاس کېدل نو اوس که چېرته مثال دا لکه خوځيږي دا ډوکې نو دې د وجه نه زمونږ سره میډین نرو خرابېږي او چې میډین نرو خراب شي نو زمونږ سره د دې سره چې کوم ریلیټډ ډیزیز دی مثال ریلیټډ چې کوم د دې سره مشکلات دي کنه پرابلمز دي هغه سره کېږي دې سره کریټ کیږي نو میډین نرو تاسو الریډي پته ده چې میډین نرو زمونږ سره څه کېږي میډین نرو د کم ځای نه جوړیږي زمونږ سره چې کوم پوسټیریئر سوري لیټرل چې کوم کارډ ورپسې چې کوم میډیل کارډ ور دي ته یوځای کېدو د وجه نه زمونږ سره څوک جوړېدل میډین نرو جوړېدل او اکه میډین نرو چې کوم زمونږ تاسو لاس ته چې کوم کنه میډیل عبارت ده او زمونږ تاسو د دې لاس مکمل برخه ته څه کولو هغه زمونږ تاسو سره یعنی دغه کوله سپلای کوله او سپیشل چې کوم تینار مسلو کنه دې چې کوم تم دې دیتا دغه موږ چې موومېنټ ورکو کنه that is the function of what the موږ سره د سپلای شو ورته کوي دا میډین نرو ورته کوي نو کچرته هم میډین نرو خراب شي نو مطلب دې تم ته چې کوم دې کنه یعنی ز تم موومېنټ نشم ورکول فلیکشن ابډکشن اینډ دا نشم کولای ورته سو دا د میډین نرو چې کوم هغه فنکشن وو بل چې کوم دې هیمېټ طرف ته راځي څه کوم طرف ته هیمېټ طرف ته هیمېټ چې کوم اډو کې ده کنه دا هم زمونږ تاسو سره کوم ځای کې موقعیت لري مثال لوکیشن چارته دا هم زمونږ تاسو سره پر ریسټ کې موجود دی ریسټ ریجن کې دی زمونږ تاسو سره هیمېټ اوس دلته کې دا هیمېټ چې کوم دی کنه دا کچرته مطلب ډیسلوکیټ شي څه شي زمونږ تاسو سره یعنی کله دې چرته ډیسلوکیشن وشي کنه دا صرف دې لپاره وایم چې کله کله پته نه لګي انسان دا دې جنوم تاسو ته انسیکیوز راشي یعنی مطلب چر جواب راشي چې کچرته هیمېټ اډو کې د خپل ځای نه ډیسلوکیټ شو نو دلته کوم نرو چې کوم دی هغه زمونږ تاسو سره یعنی چانس زیات کی چې هغه ډیمیج شي خراب شي نو کله هم چې دا مطلب هیمېټ چې کوم اډو کې دی هیمېټ بون دی د دې کله مطلب ډیسلوکیشن وشي خپل ځای نه مثال لاټ شي بل طرف ته ډیسلوکیشن وشي ډیو ټو سم ریزنز د هر څه وجه دا کې وجه د وجه نه نو زمونږ تاسو سره څه کېږي دلته کې چې کوم النر نرو دی کنه څه شي النر نرو هغه زمونږ تاسو سره څه کېږي ډیمیج کېږي النر نرو چې کوم دا ډیمیج کېږي او النر نرو بیا تاسو ته پته ده چې النر نرو زمونږ تاسو سره کم ځای ته سپلای کوله صحیح شو یعنی النر نرو چې کوم کنه دلته کې چې د کم میډل اپیکنډایل دي سره بدسي تیرېدل او مخکې برتله چې د کم 1 and 1 hour half چې کم دغه پام ریجن دی ورسره چې کم زمونږ تاسو سره هایپوتینار مسل دی ډیټا بیس اپلای کوله کچر د مثال دا خراب شو په دې باندې پرون موږ تاسو په ډیټیل سره خبره کړې و دلته کې چې کم دی کنه دغه النر نرو په اصل کې په یو ټنل باندې پس کېږي چې هغه ته موږ تاسو شو یو غیان ټنل ورته وي څه ورته یو غیان ټنل ورته وي صحیح شو غیان ټنل ورته وي اوس زمون تاسو سره په دې ټنل باندې هغه په پاس کېدل او هند ته انټر کېدل نو کله هم چې زمون تاسو سره دا هیمېټ اډو کې ګوره ما تاسو ته په تیر لیکچر کې دا ویلو چې د دې چې کم کمن کاز دی کنه هغه زمون تاسو سره هوک اپ هیمېټ کې ریشي او ورپسې چې کم دی فریکچر اف میډل اپیکنډایل صحیح شو دا فنی بون هم دی زمون تاسو سره چې کله هم دلته کې لک زور ورکی کنه اکثر دا برګ نه دا کرنٹ دا به دې کې پاس شي دا لاس چې کم دی میږي شي سپیشلی دا غوتی چې کم دا ریجن دا انسان میږي that is a point نو اوس دلته کې چې کله دا ډیسلوکیشن د دې وجه نه زمونږ سره النر نرو خرابېږي النر نرو چې خرابېږي نو زمونږ سره که په یاد نشي کلا هند دلته کې چې کوم دی کنه زمونږ سره څه شي راځي دلته زمونږ سره کلا هند چې دی هغه راځي زمونږ سره صحیح شو نو دا زمونږ سره د چا خبره شو دا د ریسټ ریجن خبره شو چې په ریسټ ریجن کې کم امپورټنت خبرې دي اوس دینه پس مونږ تاسو مخکې زو دغه طرف ته چې کوم زمونږ تاسو سره هاند مسلز دي ټیک ده ها اوس زمونږ سره چې کوم دی کنه just 1 minute صحیح شو اوس چې کوم زمونږ تاسو سره هاند مسلز دي پاغه باندې خبره کوم چې کوم هاند مسل کې څوک څوک ټیک ده دا هم یو ټاپک دی بګي نو ما وی چې مثال دا هم پاتې نشي صحیح ده هاند مسل ټیک ده هاند مسل ګوره هاند مسل چې کوم دي کنه پدې کې په لاس کې کتا سو ګوري کنه مسلز ډیر دي خو موږ چې کوم غړ رټ مسل دي کنه تینار مسل او هایپر تینار مسل پدې کې بیا لومبرایکل زوم دي زموږ سره انټروټیای هم دي دا ټول پکې راځي خو بهر حال موږ تاسو ته خبره کوو د تینار او هایپو تینار د ټولو کوو خو بهر حال دا موږ غړ غړ پکې راځي ګوره زموږ تاسو سره چې کوم دی کنه یو پکې سوک ته یو پکې تینار مسل دي تینار بل چې کوم دی کنه زموږ تاسو سره سوک کې هایپو تینار دي صحیح ده هایپو تینار مسل اوس ورته ګوره
چې کوم تینار مسلز دي او کوم هایپوتینار مسلز دي. ګوره دا تینار مسلز کتا سو ته یاد شي، تینار مسلز زموږ سره دار مسلز وو دي ته تقریبا ټول ته یعنی ما تاسو ویلو کنه چې زما د ګوتې چې کوم نیمه برخه د دې ګوتې او ټوټل برخه دا ټوټلی موږ سره یعنی سو کوي ورته دا زموږ سره النر نرو چې او سوري میډین نرو چې کوم دا ورته سپلای کوله چا دلته کې چې کوم دی دا میډین نرو چې کوم دا کنه دا زموږ سره څه کوي ورته سپلای کوي. خو دلته کې په دې کې زموږ سره زنه مسل دا سیدی پر تینار مسل کې لکه زموږ سره سو کوم چې کوم زموږ سره اپوننټس پالیسیز دا سو تا اپوننټس policies opponent policies और पसी چې کوم دی abductor policies brevis صحیح ده abductor policies brevis बल چې کوم دی کنه زموږ تاسو سره flexor policies brevis صحیح شو. دا چې کوم مسلز دي زموږ تاسو سره دې ته په اصل کې سپلای سو کوي د مسل سره دې مسل ته زموږ تاسو سره النر نرو چې کوم دی هغه سپلای کوي. ګوره دې ته سپلای سو کوي زموږ تاسو سره دې ته النر نرو چې کوم دی ورته سپلای کوي. نور چې کوم تینار مسل دي کنه دا تینار مسل چې کوم دی دې ته سپلای سو کوي میډین نرو ورته کوي. ټیک ده خدا هغه مسل چې کوم دی په دې کې زموږ تاسو سره دې ته سپلای سو کوي زموږ تاسو سره النر सुपरफिशियली होम और डीप होम सही छो. हाइपोथिनार मसल्स कम तक सो गुरु कना तो हाइपोथिनार मसल के कम ओपोनेंट से कम दगा जमंग तक सारा डीजीटी मिनिमी दे सोते ओपोनेंट्स डीजीटी मिनिमी एब्डक्टर डीजीटी मिनिमी और पसे कम दे फ्लेक्सर डीजीटी मिनिमी दगा मसल से कम दे सप्लाई सो कवि जमंग तक सारा देता अल्नर नरो सप्लाई कवि सो करता कवि सप्लाई अल्नर नरो क्या चाहता नंबर फर्स्ट opponents DGT minimi सही ना और पसी चेकम दे abductor DGT minimi और पसी चेकम दे जमंग का सारा flexor DGT minimi दे टोल द जमंग का सारा सो कवि सप्लाई डेटा अल्नर नरो सप्लाई कवि न बदलते के दे हाइपोथिनार बाने बदलते के जैसे शिवरी कमा छे हाइपोथिनार ता जमंग का सारा सप्लाई सो कवि अल्नर नरो वर्ता के सही ना अल्नर नरो वर्ता के हां और पसे चेकम दे पाल्मर एंट्रोशियाई दा और डॉर्सल एंट्रोशियाई जमंग ता सारा चेकम दी सोक सकती पाल्मर एंट्रोशियाई और पसे चेकम दे डॉर्सल एंट्रोशियाई दे तो हम जमंग ता सारा अल्नर नरो सप्लाई कवि चाचा था पाल्मर एंट्रोशियाई और पसी चेकम दे डॉर्सल एंट्रोशियाई का दे तो हम जमंग तो सारा अल्नर नरो सप्लाई कवि सही दा दिला स्टोल मसल जी भाई दा बता सपल या से कति दे दा या दा बोल सुबर तरीका निष्ठा दे बस दा बता सोराटा का वही नहीं मैकेनिक कवि बे कैसे वर्तो तासु और पसी चेकम दे जमंग तासु सारा पाल्मर एंट्रोशियाई डॉर्सल एंट्रोशियाई हम जमंग से सोशो और तास तमे दा हम वी विचे 1 साई 1 और 2 यानी मतलब दा हैंड से कम है सदा दा चिता समा कम खोदले वदी ता होम सप्लाई जमंग ता सारा सो कवि अल्नर नरो वर्ता सप्लाई कवि सही शो अल्नर नरो दे ता होम जमंग ता सारा सप्लाई कवि हां पदी के चकम दे जमंग ता सारा दा लुम्ब्राइकल चकम मसल जी कना पदी के इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज पॉइंट है चकम लुम्ब्राइकल मसल जी सो कम लुम्ब्राइकल चकम जमंग ता सारा मसल जी सही शो पदी लुम्ब्राइकल के अव्वल और दुआ चकम दी कना दे ता सो सप्लाई कवि मीडियन नरो वर्ता सप्लाई कवि यानी जमंग ता सारा दा लुम्ब्राइकल मसल चकम दी कना तकरीबन 15 दने तरी सही दा 15 दने पदी के मिसाल जमंग ता सारा रकम अव्वल और द्वयम दे कना दे ता सो सप्लाई कवि मीडियन नरो वर्ता कई हां मीडियन नरो और द्वयम और सलवरम चकम दी कना दे ता सप्लाई सो कवि अल्नर नरो वर्ता कवि दा याद दर सरा उसती बस दैट इज अ पॉइंट नो दा जमंग ता सारा टोटल खबर दा चा शो दा जमंग ता सारा द हैंड मसल शो पदी के इंपॉर्टेंट पॉइंट चकम दे जमा पर नजर बांधे आगा द लुम्ब्राइकल वाजे जके चे लुम्ब्राइकल के चकम अव्वल दोदी आगे ते सप्लाई सो कवि मीडियन वर्ता कवि और चकम जमंग जके चकता सो करो कि कना द लुम्ब्राइकल ए 1 2 बिल्कुल ता समावी कना चे दीना दा हेसा चकम दी ता सो कवि मीडियन कवि कने कवि नो दल तक हम द खबर चकम दे आगा सबूत राजी दलील
او کچر د موږ دغه ګوته نیمه او د ټول د سراونی سنو مطلب دریم او څلورم چې کم لومبرایکل مسلز دي چې کم فینګر ته تری دي هغه هم زمونږ سره دلته کې تری دي نو هغه چرته څوک ورته کوي النر ورته کوي نو دې نه هم دا پروف کیږي صحیح ده دې پورې زمونږ تاسو چې کم د اپر لیم کمپلیټ چې کم د هغه وشو د هر څه سره ریلیټډ چې څومره هم په سټیټ کې تاسو ته ان شاء الله په کتاب کې وی هغه ما ټول ان شاء الله ایکسپلین کړل او دې سره چې کم دې کوشش کوم چې په دې کې کم هغه ام سی کیوز پوینټس دي هغه هم ډیسکس کړي او چې کم پاتې دي ان شاء الله هغه هم درته ډیسکس کوم دې د ټولو نه څه کار کوم چې مثال په یو شانتي مثال د دې نه مکمل هغه ام سی کیوز پوینټ د ټاپک نه راټولوم چې یعنی دغه پوینټس په کې پاتې نه شي چې انسان نه ام سی کیوز چې د چار جواب هغه څه شي خراب شي یا ځنه خطا شي ټیک ده سو تاسو به دا کوشش کوئ چې بس خپل لیکچر اټینډ کوئ نور ملګرو سره هم شیر کوئ نور ملګرو هم ورته کوئ مطلب ورته ریکمند کوئ ان شاء الله الرحمن چې موږ تاسو به یو بل تاسو کوو او مخکې به ان شاء الله موږ تاسو کوشش کوو چې لاړ شو دې پورې تاسو د ټولو نه ما تعالی کی اجازه ډیره زیاته مننه ثانک یو سو مچ الله حافظ